په دې لیسن کې به موږ خبره کوو چې امیزان څه شی دی. دا کمپنی د کله له شروع شوې ده چې په یو کمپنی کې ته کار کوې، خیر لږ ډېر معلومات حاصلول پکاري چې آیا د کمپنی بیک ګراوند سره کمپنی کوي څه، ماته پر روان مستقبل کې د څه فایده ده، او په امیزان کې سیلینګ ماډل څه دي، او آیا په امیزان زه د دنیا نه سامان خرڅولی شم که نه شم، د امیزان دی څه شی. اوله راځو امیزان په 1994 کې لانچ شوی او د امیزان مالک د دې نه مخکې 1994 نه مخکې په مکډانل کې به برګرې پخولې. اوس که ته یو پښتون ته ووایې چې یاره داسې یو برګر پخولو والا هلک راپاڅېدو او نن هغه د 188 بلین مالک دی، تا ته پته را پښتون به څه وایي؟ مړی یې پوډر یې خرڅ کړي، مړی یې غل دی. نه، دا کارونه په غلا کې او پوډرو کې نه کېږي، دا کارونه په ویژن سره کېږي. همیشه زه وایم ویژن غټ ساتئ. اوس درته وایم 1994 کې چې کله امیزان لانچ شو نو دومره ورسره پیسه نه وه چې خپل بورډ جوړ کړي، نو په رنګ باندې امیزان.com لیکل او شروع یې د کسه نه کړه د خپل کور د ګیراج نه یې شروع وکړه. اوس درته بیا وایم هلکانو جنکو په دې کې نصیب نه وګورئ، دا هغه هلک نصیب انسان په خپله لیکي چې یو کار نه کوي په نصیب کې نه، خو چې یو کار دی وکړه د نصیب دی. الله پاک وایي ته یې وکړه نو ځکه نه الله د بره نه راځي. دا همیشه دا ویژن د ځان سره ساتئ، د ځانه قمقلان مه جوړوئ، د ځانه چې دی هغه طرف ته به مه ځئ کوم طرف ته چې زموږ مشران تللي دي او خپل ژوندونه یې تباه کړي. 1994 کې چې امیزان لانچ کو د خپل ګیراج نه به کتابونه خرڅول او په خپله به یې شپ کول، په دې کې شرم نشته. ګورئ په 1997 کې 1 ملیون 10 لکه کسانو باندې چې سامان خرڅ کو نو د امیزان مالک په خپله لاړو او پیکیج ډیلیور کو، هر شی وخلي. ګورئ دا یوه خبره واورئ، د شپې څه نه کېږي، دا مه وایئ ګورئ چې په شارټکټ مالداره کېده په دنیا کې نشته، هر شی یو پروسس کال دوه لګي، خو انسان خپل ځای له راشي. زړه به نه وهئ، که تا ته ولګي چې یاره نه امیزان زما لپاره نه دی پروډکټ کې ته نقصان وشي، زړه به نه وهئ. زما سره داسې سټوډنټان دي چې اوس د میاشتې هغوی 1 لاک درهم کوي په قلاره چې یو پروډکټ نه کېږي نو هغه لرې که. راځو چې امیزان کې سیلینګ ماډل څه دي، په امیزان څومره خلک سامان خرڅوي، د امیزان ټوټل ورث څه دی او دا کمپنی کوي څه. امیزان ټوټل ورث چې دی کلوز ټو $1 trillion دی او امیزان هر روزانه $1 billion سیل کوي او په امیزان څومره خلک سامان خرڅوي 1.63 ملیون پی سیلرز دي زما او ستا شان، خو 300 ملیون بایرې دي. سوچ وکړه 300 په دې کې 170 ملیون چې دي پرایم یوزر دي. په امیزان کې پرایم یوزر څه ته وایي؟ دا هغه کسان دي چې امیزان ته هره میاشت $10 ورکوي خو د دې ډیلیوري فری او نیکسټ ډے ورته پروډکټ کور ته رسي. په امیزان باندې هر روزانه 1.63 ملیون پیکیجز چې دي 170 سمثینګ هر روزانه پیکیجز ډیلیور کیږي او 180 فلفلمنٹ سنټرز دي. فلفلمنٹ سنټر څه ته وایي؟ په کوم ځای کې چې د امیزان ویر هاوس او هغه خپل سامان هلته سټور کوي او خرڅوي. اوس راځو په امیزان باندې به تاسو څنګه سیلینګ کوئ. اگزامپل والا یو کس په افغانستان کې دی، پاکستان کې دی، دنیا په هر ګوټ کې دی، دی په امیزان څنګه سیل کوي؟ د امیزان باندې د سیلینګ لپاره ستا سره یا به موبایل یا به لیپټاپ کروڑاو ته ضرورت نشته. ستا سره $1000 هم شروع کولی شي، د 500 هم شروع کولی شي، د وړې نه شروع کولی شي. اوس په امیزان کې به ته د افغانستان ته اوس دا سوچ کې چې یاره زه ناست په افغانستان کې یم، زه په امریکا کې څنګه سامان خرڅوم؟ اسانه طریقه ده، ته ناست په پاکستان ټاک ته ساین اپ کې، دا پوره طریقه به ته زه وښیم هر څه. نو ته به څنګه کې چې تر دې سره ساین اپ وکړو، لیسټینګ به وکړې، سامان به ورته راولېږي، بیا به ته وایې چې سامان به رقم ځای نه الم، دا به راته هم وښیم چې سامان به رقم ځای نه الې او ته به وایې چې ما ته پته څنګه لګي سامان ښه خرڅېږي. په امیزان کې سیلینګ ماډل FBA فلفلمنٹ بای امیزان. فلفلمنٹ بای امیزان څه ته وایي؟ په پښتو کې ته فلفلمنٹ وایي پوره کولو ته، بای امیزان یو کار چې امیزان پوره کوي. په دې سیلینګ ماډل کې سیلر د پوره دنیا نه تر ناسې، اوس لیټ سې تر افغانستان پاکستان کې ناسې یا په بله دنیا کې ناسې، ستا په امریکا کې سټور دی او ته FBA کې ستا کار څه شو؟ ته به صرف لیسټینګ وکړې، بس دا پروډکټ لیست کو، سپلایر دی پیسه ورکړه، په سپلایر دی په کوم ځای کې ناسته؟ په چاینا کې. امیزان به ته ایډرس درکړي، وروره سامان دې دې ځای ته راولېږه،
ته خپل سپلایر لا اډرس ورکې امیزان ته به سامان هغه شپ کی چې کله امیزان ته سامان ورسی امیزان دی باکس سکین کو سامان بستا ایکټیو شي چې سامان دی ایکټیو شو کسٹمر واغستو امیزان به خرڅي پیک کوي شپ کوي ته بناس په افغانستان کې په قلاره ته پیسې میلاوي ایسوم مکوا دا پروسس ریپیټ کوا دا اف بی ای شو او دا پروسس ته په پوره دنیا کولای شي تاسو په امریکا کې خاص ټورو په کینیډا کې کولای شي په یو کې په پوره دنیا چې په دنیا کې ته په کم ګوټ کې امیزان دی په دوبۍ کې ته په یو ساعت کې نه ستا پوری مرزي لري چې ته څومره مخې ته بوزي انسان تاسو ته څنګه په غر کې سورې کولای شي چې څومره مخې ته بوزي هغه ستا مرزي ده پوره دنیا باندې ته پروډکټ سیل کولای شي او د پوره دنیا نه خاص سیف ماډل د دې ماډل د لپاره کمپنی ته ضرورت نشته صرف پاسپورت لګي او بینک سټیټمنټ لګي یا ستا آی ډی لګي پوره طریقه پر تخیم چې اکاونټ سټپ بای سټپ په تاسو پوکم او د دې کاروبار د لپاره تعلیم تم ضروري شته دا مې ریږي چې هر زموږ تعلیم نشته موږ بس کو انګلیش نه راځي انګلیش تم ضرورت نشته نن سبا هر براوزر چې دی هغه پښتو ته اردو ته فارسی ته ترانسلیټ کولای شي نن سبا ارس آسان دی ون کلیک ته ون ټچ ته بس بینک اکاونٹ پکار دی چې پیسې را ترازي نو اف بی ای ماډل باندې تاسو پوه شئ چې فلفلمنٹ بای امیزان کې پته سکے ستا به صرف دا کاری چې ته به لیسټینګ کې ستا سامان به امیزان ته راځي او امیزان بهر سکے خو په دې میتھډ کې به ته امیزان ته 30% ورکې بالکل دا مناسب ریټ ته ولی ته مزدور بنه ساتي ته به ویر هاوس بدینی ار صبر ته امیزان کې سامان د سٹور کوي پیک کوي شپ کوي ریټرن ارس امیزان کې ته په قلاره ناسه بس او دا یخیا تا ته اړو کې نه مو بس ارس امیزان کې تا ته ایمیل راځي چې یار موږ دي سامان خرڅو موږ شپ کو سامان خرڅو موږ بل میتھډ د اف بی ام فلفلمنٹ بای مرچنټ فلفلمنٹ تاسو ته پته ولګي چې ته یې پوره کړئ ته بای مرچنټ چې هغه کې به ته خپل پیکینګ کې شپینګ به کې ارس په خپل کې خدا میتھډ ته په اق ملک کولای شي په کوم ملک کې چې امیزان موجود دی اوس په پاکستان کې افغانستان کې د امیزان ویر هاوس نشته نو ته پاکستان افغانستان کې نشي کولای دوبۍ کې په نور ملکونو کې چې په کوم ملک کې امیزان تالته اف بی ام کولای شي او که په کوم ملک کې امیزان د هغه ملک ته اف بی ای په پوره دنیا کې کولای شي دا دوا سیلینګ میتھډ شو په امیزان کې اوس په سیلینګ میتھډ کې دوا داسې د پروډکټ سیلینګ میتھډ دی چې هغه باندې ځان په هکې یو ته پرایویټ لیبل د پرایویټ لیبل څه مطلب دی چې یو پروډکټ تر چاینا نه والی هغه خپل نوم ورکي لکه سه دا آیپیډ ما په چاینا کې واغستو په دې سپلایر ته چې په دې زما لوګو لګو زما هر څه لګو دې ته پرایویټ لیبل وي د دې لپاره به ته لیسټینګ کې خو د دې سره سره به ته پی پی سی کمپین چلے او دا به خلکو ته ایڈورټایز کې خلکو ته بخې چې یار دا زما پروډکټ دی زما پروډکټ والی بل په امیزان کې بل سیلینګ میتھډ دی هول سیل وته وي هول سیل څه مطلب دی چې برانډز خرڅه په امیزان باندې برانډز هر څو خرڅول شي ته د یو رجستر ډیسټریبیوټر نه سامان والی هغه وتا ته انوایس درکې امیزان وتا ته اپروول درکې سامان خرڅو په هول سیل کې دا فائدہ را چې ته په پی پی سی کمپین نه چلے او په هغه کې ډیر زیات سامان وږي نو په دې کورس کې به تاسو ته پوره ماډلز خیم اف بی آی اف بی ام هول سیل په دې پورا چې اکاونټ په څنګه جوړو سامان به څنګه الو امیزان ته به لیګو څنګه لیسټینګ څنګه کیږي شپینګ څنګه کیږي هانټینګ څنګه کیږي دا پورا هر څه موږ زده کوو سټپ بای سټپ نو دا د امیزان تاسو ته ما ورغو کې ریکاپ تر کو په نیکسټ لیسن کې به تاسو ته خیمه چې یارا موږ به امیزان سره اکاونټ څنګه کولاو که تاسو د امیزان سره اکاونټ په امریکا یورپ په دې کې کولاو هاي نو د هغه یو لینک ته بل لینک ته ضرورت لوته نشته که تاسو په دوبۍ کې ټول لینکونه به زه درکم تاسو ته به زه د هر ملک لینک درکم خو لکه څه تاسو په یو ملک کې خاص ټور چلی او ته چې یار زو سره بل ملک نو ته پورا مارکیټ پلیس په یو پیج باندې راوستې شي هغه اسانه ده دغه لپاره ایمیل لګی نور اسم نه لګی تاسو سره ستا جیمیل له ساين اپ ته د ساين اپ لپاره تاسو سره څه پکاري چې تاسو سره ستا پاسپورت سکین پی ډی اف کې سکرین شاټ نو او یو میاشتې بانک سټیټمنټ چې پاغه ستا اډرس وي او چې میک شور چې دا بانک سټیټمنټ اډرس چې هغه واضح او ورسره په انګلیش کې نو دا به امیزان ته از پروف ته پاره زو تاسو به سیستم ته بوزم په سیستم کې به تاسو ته خیمه چې یارم بر امیزان سره اکاونټ څنګه کولاو د ویریفیکیشن نه به موږ پس سکو نو دا ورکوټه ریکیپو چې هر روزانه $1 بلین سیل کوي 1.63 ملین سیلرز دی په امیزان 300 ملین ته خلک کمپټیشن نشته خپ قلاره او امیزان ګرو کوي
کته ته څوک وایي نه مړه په امیزان کې کمپټیشن دی، هیڅ کمپټیشن نشته. امیزان نور ګرو کوي، دا میتھډ زده کوي، ښه کاروبار دی. $1 بلین سیل هر روزانه کوي چې زما پښتون رور ته تر کال $1 ملین هم کوي، ډېر شی دی. او پاسیبل تاسو ته هر څه چې دی کنه ویژن ساتئ، همیشه هر څه په مایند سیټ ویژن، ځا همیشه مایند سیټ غټ ساتئ. ځان د پښتنو خبره بناوري چې یاره څومره دي صادري د هغې عمر خپې غځونه صادره خپې وباسه چې درته پته ولګي خپې دې یخې شي چې یاره ما ته خو غټ صادر پکار دی. نو زموږ د مشرانو په متلو پسې به نه ځي، دنیا بدله شوي، ډېر سمارټ شوي، ځان سمارټ کوي، ښه همیشه هغه کار کوي چې په کومه کې تاسو سکوني ازادي. زما د دې کورس مقصد دا دی چې تاسو زه د غلامۍ نه راوباسم، چې تاسو د دنیا کې د کار نه علاوه نورم شته. تاسو ته زه ویم چې پیسه په دنیا کې ګټل څومره په اسانه په سمارټ طریقه او حلاله طریقه راته ښیم. دا راته نه یم چې لاړ شه غلا زینا په دې کې نشته، سمارټ کار دی بس. اوس زه تا د یو انسان دی ګوره، اسانه مثال دی، یو انسان دی ته ما ته ووایې چې یاره زه د پاکستان نه افغانستان ته پیاده لاړ شم، څومره ټایم به لګي؟ رایټ، ممکنه ده، خو کېدای شي په لاره به باران وي، د هغې ما ته به تکلیفونه وي، خو بل کس ته ما ته په جاز کې کښېنه به زما نظر ورسي، په ګنټه دوه کې به ورسي. ولې؟ هغه منزل خو یو دی که نه، یو منزل ته به ورسو، خو دا بل ولې په کال کې ورسي، دا بل ولې؟ خو هغه سمارټ کار جاز یې واغست په جاز کې لاړ. نو زه درته وایم چې کامیابي چې دا کامیابي همیشه سمارټ کار چې کې زر به خپل منزل ته رسې. پیسه جوړول په نن سبا دنیا کې ډیجیټل زمانه ده، په اسانه $2 ته په هره میاشت ښه په اسانه هېڅ هم مه کوه ته جوړولی شي. دا زه تاسو ته شین باغ نه ښیم، دا زه تاسو ته حقیقت وایم چې هر روزانه $1 بلین سیل کوي، او دا پټه خبره نه ده. امیزان 1 ټریلیون لکه دا د ځان هوایي خبرې نه دي چې زه ووایم چې نه، دا حقیقت دی. زه به درته امیزان انالیټکس هم وښیم چې یاره دومره سیل اړو ضرورت هم نشته، په خپله یې وګوره، تا ته په خپله پته ولګي. نو راځئ چې ځو په دې کې موږ زده کوو چې موږ به اکاونټ څنګه جوړو. مننه.